أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. بقرآن شريف يوم مشهور آيات من درتوي چو مومن بتا سوداڑی روری دلی او پدے آیات کہ اللہ پاک دخپل و دوستان و دولیاء مرتبم ذکر کئی او داوی تعریفم کئی چی اولیاء سوکتی نو الا سر تنبیح لفظ دے دا خبردار ہے پدے دا طالبان پوئی گی دا دا تاکید دا پار استعمالی گی دا دا توجہ دا پار استعمالی گی الا خبردار ما تا متوجہ شے او خبر ډیر زیات اهم ده خبردار دې خبره ته متوجہ شے د دې خبره ډیر لوی اهمیت ته او ډیر درنه خبره ده او دا چې ان اولیاء الله دا بیا د تاکید لفظ ده طالبان په پویږي چې بشک یقینا دا الله دوستان لا خوف علیهم دی باندې به با اس یرنی زن کدن کے بپدوی یرنی قبر کے بپدوی یرنی دا قیامت پرز او چے سمر رستو کم سیزون را روان دی دا غین بدوی یر گبراہت بنی ولا هم یحزنون او کد دوی نا پا دنیا کے خز پاتے شوی بچی تے پاتے شو مال دولت تے پاتے شو کارخانہ تے پاتے شو نو دے پس بدوی غم جن نشی ولی دا دے نخکل خوشحالے بخدے ورکی او بیا دا دے آیت آخر کوی لہم البشرا فی دنیا کے بم خدے خوشحالے ورکی چے کم وقت کی مری خدے بہت جنتو نو خی او دا دنیا جن بے دا امن او دا اطمینان او دا سکون وی او آخرت کے بم خدے جنتو نو ورکی لیکن زمارونو اولیاء اللہ دی سوک دیکھیو سو بعض خلق دیر زیاد افراد کئی بعض خلق بی دین خلقی او دا دین نلری وی نیکونا او پلاران خ خلق تیر شوی نو خلق اغان وسو تا دا ولی نسبت کئی دا دا خدای ولی دی او بعض خلق نیکانی او صالحینی او دا کرامت خاوندانی او خلق غیت سپک گوری دوانو طرف ہوتا چی دا منگ دا طالبان ہوتا افراد تفریت وی دا شورو شوی دی نونن دا تاسو پویوم چی اولیاء دی سو دا ټول نلومبه اولیاء د خدای دوستانو ته وای ولی ستا وای دوستا وای دا ولی نور معنی مشتا خو مشهور معنی دوستا دوست اولیاء الله معنا دا الله دوستان نو پټولو کې تاسو چې څومره مسلمانان یې نو مونږ ټول د خدای دوستان یو ولی ځکه کافر د خدای دشمن دی نو دوست او دشمن مقابل دی نو الکه مونږ د خدای دشمنان خو نه یو کنه دا خدای دشمنان سوک دی کافران دی غیر مسلم دا دا خدای دشمنان دی نو چه دا خدای دشمنان شو مسلمان سوک شو دا دا خدای دوستان خبر اخلاص شو نو هر سلی چی مسلمان دی او دی دا اسلام مطابق پل جند و زندگی تیرائی دا حضور پاک دا سنت و تابیداری کئی بس دا دا خدای ولی او دا خدای دوست دی دا دا خدای دشمن ندی لیکن رب العالمین دا دی رست و آیات کے پخپل تعریف کئی دانا چی دا زانتو لکم چی دا خدای ولی یا یو سلی دے او زیخ پلا و تو لکم چی دا خدای ولی دے نا دا ولایت معیار من تا خدای خولے دے چی اولیاء سوک دے اللہ خب ہوئی گی اللہ ہوئی زوی ملک دا زمان دوستا نو زبا ویم چی زمان دوست سوک دے نو تاسو بے پی جانے نو اللہ خپل د خپل دوست یو معیار خولے دے یو تعریف مونږ ته کړی دے او مونږ ته یو نخ را کړی دا دا بسو کی الذین آمنو لومبے خدا چې عقیده درست ہے ایمان دا ډیر لوی بحث دے مونږ طالبان ہوتا په بخاری کې په کتاب الایمان کې ډیر اوږدې خبرې کو خو تاسو خو هغې باندې نه پوهیږئ نو سلان بدویم چې عقیده د شریعت برابر ہے عقیدہ اگئی چھے کما اللہ دا اللہ رسول ذکر کرنے دا اللذین آمنوا لنبیداش اس کا عقیدہ کے فرقی او عقیدہ گڑا ونائی
نو دے دا سر نہ مسلمان نہ دے نو دا خدای ولی بدا کم دے نش مسلمان نشو عقیدہ گڑا دا خراب دا اللہ سر شریک گنے دا اللہ دا رسول اغا عظمت نہ کی چکم دا خدای دا رسول اللہ و کتاب ذکر کرنے دا دا خدای فرشتے اخیرت جنت دوزہ قبر عذاب دا دی سیزون نا سڑے انکاری دے او یادی کہ غلط تاویلات کئی نو چی ارکل عقیدہ درست نشوا نو ایتوال مریدان گنے او دی ایمان کے شک کون نو دا سڑے دا ایمان نا بار دے دا خدای ولی بدا کم دے نشی نو رنبے میں آیار دا چو گور عقیدہ سنگا دا عقیدہ برابر دا کنا دا دی دا اللہ دا وجود او دا اللہ دا وحدانیت اقرار او تصدیق کئی کنا کئی دا دا پزلکی دا اللہ اغا صفات چی کم دا خدای خاص صفات تی اغا مخلوق لدے ورکی کنا ورکی نو کدی وی چی نا دا اللہ دا خاص صفات صرف دا اللہ دی دا دا بلچا نشتا نو بس دا سوچا مسلمان بچی با خدای ورکی بل سوکے نشی ورکولے اسباب جدا شدیں لیکن پا اسباب و نتیجہ دا خدای پلاس کے دا مونگ با ڈاکٹر لدور ڈاکٹر نبیلاج کو او ڈاکٹر تا نشی جڑولے دالک پا ڈاکٹر پلاس کے او داروں کی شفا با اللہ چاہی مونگ با ودونا کو خدا وعد او دا وعد نا پس چکم تقاضا دا اتال بچی نشی دن کولے تب علاجم کے علاج تال بچی نشی دن کولے دا دا اسباب و درجہ دا اسباب با مؤثر نگنے کہ دے خز سرا خاون یوزے شنو بچی خام خا کیے گی او چی دا ڈاکٹر نا علاجو کو دا کیم نا یا دم داویز نو خام خا با بچی کیے گی دا خام خا والی پکی نشتا دا دے نا پس بچی ورکول دا دا چا کار دے دا اللہ کار دیر خلق کی ڈاکٹر ہوتا ہوئی تاکہ بیماری نشتا او خضا کی دن بیماری نشتا او بچی پا قسمت نہیں چالا لکان چالا جنکے یحب لمن یشاو ناسا چالا خدای ویز جنکے بخم ویحب لمن یشاو الذکور چالا ناری نبخی او یزوجهم ذکرانا و ناسا چالا لکان او جنکے لکان دیروی جنکے لگیوی جنکے دیری لکان لگوی ویجعل من یشاء عقیما اللہ وی چیزو غرم شنڈ پیدا کم یہ خدای شنڈ پیدا کی قسم پا خدای کہ ڈاکٹر حکیم دمگر اسو کولا بچے ورکی دا با دخل عقیدہ بیماری ڈاکٹر نشی جوڑو لے دے با علاج کا یو سبب دے دے علاج نا پس شفا دا خدای لاس کے دا روح صحت عزت تا خدای لاس کے دے دا دنیا دا ٹول نظام دا رب العالمین پا لاس کے دے او اگا علم چے پا ٹول مخلوق دا خدے او ٹول مخلوق دا غینا بار ندے دا غا علم دا غیب ہو دے دا دا چا دے دا دا رب العالمین دے ار وقت کے اللہ تا پتہ دا چے مخلوق کسے کی گئیں او قرآن شریف پو چے سمر پانے دا انہوں نا پریوزی پدے اللہ خبردار او سمر دانے چے پاز بکا کی دن ندی پدے رب العالمین خبردار کہ خدے پاک چال اطلاع ورکی او سوک پہ خبری اللہ من ارتضا من رسول اطلاع وطا ہوئی خبر وطا ہوئی نو کہ خدے چتا یو نیک بندلا دا کشف پا ذریعہ اطلاع ورکلا یا یو پیغمبر لا دا موجزی پا طریقہ خدے اطلاع ورکلا نو دا اللہ کئی کولی شی ہو اصل علم چا سر دی دا غیبو رب العالمین سر دی اگا اچا سر نشتا اللہ سر دی دا صفتون دا خدے دی نورمشتا دا قیامت دروز مالک دا جنت دوزخ مالک دا قبر دا عذاب و دا خوشالو مالک پتنی مشپچ و تا چغی و استا مصیبت ختمون کے دے دا ٹول صفتون دا چا دی دا دا اللہ دی نو کدی صفتونو کے سو گڑ وڑوالے کئی نو دا دی ایمان لال تبا و برباد دے نو چی ایمان غرق شو نو زو تا ولی سنگا ہوئے نمبر ایک نمبر دو بور پس لال شو وکانو یتقون گورس چی بیا تقوائی پکے او دل ترا طالبان پوی گی دا سیغا دا مزاری و تا دیوئی او فعلیہ وی کانو یتقون یعنی ہر وقت پا ہر آن کے پدوی کے تقوائی خوچے کم وقت کی گناہ رازی تجدد دا طالبان پی پوی گی گناہ رازی زانتے بچ کئی بل وقت کی گناہ رازی زانتے بچ کئو بیادا گناہ رازی بیتے زان بچ کئو غیبت و سرکی گی دیتے پاسی مکوے غیبت دروخ و تسوکوئی دا غی ہر آن کے و ہر وقت کے دا وڑی گنانا دا غٹی گنانا دا بیداتنا دا کفر دا شرکنا دا دینا زان ساتی دیتا متقی ہو نو چھو تاسو سوچ کوئے چھو سڑی من نکی نو دے ولی دا خدای کی دیشی نا دا فاسق دے فاجر دے دے دا خدای پنیز دا خدای مجرم دے یو سڑی رو جنے نیسی دے دا خدای ولی کی دیشی سوال نہ پیدا کی
یو سړی زکات پہ فرض دینا ورکئی دی دا خدای ولی دے فاسق فاجر دے دا خدای ولی دے کمزے کی دی شی پہ یو سړی حج فرض دے او دے فرض حج نہ کئی دی دا خدای ولی نشی کہے دے دی ذمہ دار دے دی فاسق دے چی دا دے فرائض نہ عمل نہ کئی نو چی سړی فاسق فاجر وی دی دا خدای ولی کمزے کی دی شی دری سیزونو باندے سو یو سړی گیر اخرائی خپکے گئے بنا گیرا خو واجب دا او دے ہمیشہ گیرا خرائی او توے دا خو زمان پیر سیب دے او نیک سالے دے نا دا نیک نا دے دے ولی گیرا خرائی دے ولی من نکے زمانون زمان دا وطن خو شکر دے دیر نیکان او صالحان او بزرگان پکشتا لیکن خصوصا زمان دے پنجاب طرف تا او یاسین طرف تا دا سے خلق دے چی من نکے سگرٹے چیلمان او چرسونا او بنگونا او دمتوب او قوالے او موسیقے دے کاری پوٹی من نکے یو دانا چی طول یو شانتی دے نیکانم پکشتا او خلق ورپس روان دے دا دما مرشد پاک دے دا با ما جنت ترسی ولی دا دا پلانکی نوسی دے نیک سڑی نیک تیر شوی دے بے شک تک خبر دا چی نصب خی نو فیدن وسو ترسی خو علا چی نوسی نیک عملم کئی چی دی خپل نیک عمل کئی دا نکاغ فیدہ و ترسی گی او کدی پا خپل فاسق دے و بد عمل دے او نکے نیک سڑی دے دا نکا پلار پلار نیک سڑی دے نو صرف دا پلار پا عمل دے نتیریوزی وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَا دے بخپل کوشش او خپل محنت پا کئی دوالا طرفین اتروانی شروع سوگ دا اولیاؤ نے انکار کئی لکا ولی انکار کئی سوک دا اولیاء و کرامت نمانی اغین انکار کئی ولی انکار کئی گورا حضرت زکریہ علیہ السلام دا حضرت مریم کفالکولا مریم ما شو پیدا شوا مور منخ تکڑے وا انی نظر تو لکا ما فی بطن محررا یا اللہ زمان پا دی گیڑا کچے کم شے دے کم انسان دے دا ما دا بیت المقدس یعنی بیت المقدس تا وقف کا ذات مکر خدمت پکے دا غی دا خیالو چی گنی مالا با خدا زویرہ کی زکا خدمت الگ کی جنہ نشی کول ناگانا جنہ پیدا شو فوراً اللہ توی ربینی وداتو ہا انسا ولیسا ذکرو کل انسا وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمَا وَإِنِّي وَعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ اللہ ما خود جنے راوڑا الگ خود جنے پشان کدی الگ خود خدمتم کئی بارم گردی جنے خواغ سے نشکولی خدا ادا بسکی گئی او نمی ورتکی خود مریم اللہ زستا پزاد ددی و ددی دا بچو دا شیطان نا امن غوارم دیلم دا شیطان نا امن ورکا او ددی چی بچی پیدا شی یعنی اشارے دیلا ورکا چی دیلا جن ورکا بچی مورکا دا شیطان نیم پا امن کا ما شوم جنید خوزایر از بیت المقدس تا وقف کم نو دا جومات بار دا سلو خدمت نشی کولی نور کولیش زکلوی اشوا نو ملمنو لبا لنگر پا خی پکور کنن روٹے بکی ترسو چی پیغل شوی نی دا ستر شوی نی دا جومات جارو بکی اوز دا با پالی سوکو نو دا دی دا پلار دیر شاگردانو پا بیت المقدس کی نو یو ویزه بے پالم بل ویزه بے پالم بل ویزه بے پالم نو گورا فیصلے پا سوکلا فیصلے پا دیوکا چیزو دریابتا او دا چی منگ پا کم قلمانو تورات لیکو نو دا قلمان با ابو کی واچو نو کدا چا قلم ابو یولو نو اغب اب پکی ختمی او کدا چا قلم دا ابو پا سر پاتشو نو دا مریم کفالت و ذمہ داری دا آغشو قرآن شریف پوی زنوے نو لالم قلمان ابو کی واچو نو دا طول خلق و قلمون ابو یولو او دا زکریہ علیہ السلام قلم پا ابو دا پاس پاتے شو بلکہ بعضی مفسرین وی ویچی ابو دا کم طرف نرات لینو اغی طرف تروان شو اس قلم خود اخوڑا لی یا دا لرگی قلمی اپا ابو خبر نشیت لی او بیوڑی دا دا زکریہ علیہ السلام موجزہ شو موجزہ دیتا وی کہ دا پیغمبر نا یا دا پیغمبر پا مخ کے دا اغا دا منشا مطابق دا سی او کار صادر شی چی اغا دا عقل نبالا تر یار دینا صادر شی لکہ دا گتو نوبہ بیگی دا گتو دا میان نوبہ را خوٹکے گی دا میان مسئلہ او یاد آغا پا مخ کے دا
داغه د منشا مطابق یا داغه د عزت لپاره یا هغه د پیغمبره د طاقت د خود خودنه لپاره داس یو کاروشي چې هغه د عقل نه بالا تر نو دا وګور عقل نه بالا تر قران شریف کې الله فرمایي وکفلها ربها زکریا ولا خدای پاک علیه السلام زکریا اولا خدای پاک ذمہ دار کو ولی دیکھ دا حکمتو چې د مریم مور او د زکریا علیه السلام خزه خویندې نو دا مور خور خو ترور لا خدای پاک ورسه الخالت بمنزله الام حضور پاک فرمای ترور دا مور خور دا مور پزیوی اغه لا خدای ورسه اغه تربیت کو نو خیر قصه او دا زټوله قصه درته نکوم دون درته ویم چې ولې یو کوټه جوړ کړه اغه کوټه کې به دا مریم دې راکړې و چې لګلوې شو او چې زکریا علیہ السلام بکله ته نجرنده به وتا واچول نو چې زکریا علیہ السلام براغه نجرنده به کولا وکړه او کوټه ته وردن نشو نو مریم سره بخکل خپل خوراک کو نه پراتو بلکې بعضی مفسرین لیکي د اوړي میوه به وته په جمی کې ملاوي او د جمی په اوړي کې او خشته خوراکونه قرآن شریف وای کلما دخل علیها زکریا المحراب وجد عندها رزقا کلما دا طالبان پی پویگی هر کل یوزل نا کل چی بم زکریا علیہ السلام داخلی دا اگا کوڑا گیتا محراب دیتا ویدات منگ چی پکی منس کو دا محراب ظرفم استعمالی گی خو اصل اسم علی دا زید جگڑی شیطان سره چې کوم ځای بنده عبادت کوي دا د جنگ ځای وي امام دلته ولاړی تاسو ټول امام پسې ولاړی نو دا د امام د شیطان سره د جګړې ځای دی امام ستاسو ګوره قوت پیدا شو طاقت پیدا شو امام هم دی مقتدیان هم دی نو دا د جنگ ځای شو د شیطان سره پکې جنگ کوي نو چې کوم ځای کې بنده او کوډګه کې د الله عبادت کوي نو بس هغه ځای او هغه مکان او هغه اسباب او آلات دا د شیطان او د نفس د جګړې لپاره نو چې وردن نه بشو کله ما هر ځله نو میوه پرته ده اس گورا قرآن وی سنوی نو سوی زکریا علیہ السلام و تسوی یا مریم انا لکی حازا مریم دا میوه دا کم زینا ما خو جرنده والی و چی ابی خو ما سر دا بلچا سر نشتا یا وا دو ام دا چی دی موتن که دا میوه شتن پا دی موسم که دا کم زینا دا اپوٹینه مریم و تسوی مریم دا کم زینا قالت هو من عند اللہ دا چا دا طرف ندن دا اللہ دا طرفنا گورا اللہ منی دا اللہ قدرت و طاقت منی او دا اللہ کرامت منی قالت هو من عند اللہ دا خدای دا طرفنا او بیا سوی ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب اللہ چی چالو گواری بی حساب روزی ورکیں پتاو لگی دا چی روزی رسان سوک دے وائے اللہ او بی حساب روزی ورکیں چی چالو گواری او من یتوکل اللہ فہو حسبو چه سوک پا خدای بروسه و ساتی اسباب استعمالی دانه چه نستعمالی خدا نوی چه دا زمیداری برا لگت را کئی دانه چه دا پتی با ما مڑای او دا باغ نه دا زمان اسباب دی پا دی باغ که و پا دی پتو که او پا دی زمکو که برکت او رزق او مالداری بسوکا چای اللہ دا دی تاسولی دل چه سون باغونو گلی ووال او دا خدای خواه و چه پا کم علاقه دا گلی ورو شندلن او سمرا دا تماکوی تباکلن او سمرا جواری دا خلکو وان او سمرا سبزه وان ما وارد اللہ شینولی امرا او دا غوز امرا گلی و شولا دا یو پتے یو دا یو پتے بندے کے برباد اکلا نو کتوی چه باغ با ما مال داری مال بروزی را کئی او دا غنم جوار با مال روزی را کئی ورش در دیکی دل اگا پوٹے نیر ما شوم دلا پیغلم ندا او سوئی ان اللہ یرزق و یشاو بغیر حساب اللہ چی اغوانی بی حساب روزی ورکی سمرخ کل قیدہ دا خدے ذات امانی دا خدے قدرت امانی دا خدے کرامت امانی دا خدے روزی ورکول امانی او دے مقیدہ دا چی روزی دا چالا سکیدہ دا اللہ ناسکیدہ او چی چالو اغوانی بی حساب روزی ورکی نو دا مریم کرامت شو
مریم پیغمبر خو نه ده، په ښځو کې پیغمبر نه شي راتلی، پیغمبر به په سړو کې نه، ځکه پیغمبر به بار خلکو ته منځ کوي، پیغمبر به سړو سره ملاقاتونه کوي، پیغمبر به نه به خلک د ځان له د مسلو تپوس کوي، ون ټو ون ملاقات به ورسره کوي، پیغمبر به جهادونو لذي، پیغمبر به جنازو لذي، پیغمبر به د خلکو غم خادو لذي، پیغمبر به خلکو سره ملاویږي، ښځه خدا کارونه نه شي کول کوم چې د پیغمبر منصب ده. نو ښځه پیغمبره نشي کېدی، نو دا ولیه وه، د خدای نیکه بندګۍ وه، ولیه وه، نیکه ښځه وه. نو چې نیکه ښځه وه او داسې شیخ ورکوي، خارق للعادت زمونږ طالبان ورته وایي، چې کوم څیز د عقل او د عادت نه بالاتر پیغمبر ته میلو شي معجزه ورته وایي، او چې د خدای یو نیک بنده ته میلو شي بیا ورته څه وایي؟ کرامت ورته وایي. نو دا یو کرامت شو. ته څنګه وایې چې ولیه زه نه منم، او ته وایې د ولی کرامت نه منم؟ دا ولی او د کرامت شو کنه؟ دینه خو به انکار نه کوي. نو بعضې خلک اولیاو نه چورلټ انکار کوي، نه جی دا پکې نشته، او دا کرامت هم نشته، او دا بنګلط خبرې، او دا جوټه خبرې. خدای نه بخته قرآن کې دی، د الله کتاب کې دی، دا څه کې؟ دا د خدای د کتاب وینا زما رونو. دا نیک بنده چې د خدای وي، نو کله خدای د هغې نه داسې کار ښکاره کړي، یا د هغې د منشا مطابق د هغې مخکې داسې کار ښکاره شي چې هغه د عقل او د عادت نه بالاتر وي، نو دا به منې. زموږ شرع قاعد دی، د عقایدو کتاب، هغه وایي دا دا چې کوم ناشنا کار د دې نیک سړي نه صادر شو، یا د مخکې نو د دې نیک سړي په حق کې کرامت شو، او د پیغمبر په حق کې معجزه ده. عمدا شی د پیغمبر په حق کې معجزه ده. ولې؟ د دې نیک سړي په خدای ایمان دی، دې دا پیغمبر او داغه تعلیمات منی، ځکه دا کار وشو. که د پیغمبر تعلیمات یې نه منلې، نو دا کار به نه وی شوی. نو کرامت خو عزت ته وایي. نو خدای قادر نه دی چې هله عزت نشي ورکولی؟ خدای قادر دی، داسې عزت هم ورکولی شي چې د خلکو د عقل نه اوچتي، داسې عزت هم ورکولی شي چې د خلکو په عقلونو کې بالکل نه راځي. دا ثابت خبرې. زبر دې اوبل مثال هم درکم. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ لخکر لېږلې و، داسې د میاشتو په مزل لرې، او د لخکر چې کوم قومندانو یعنی جرنیل چې وته وایي، د هغه نوم ساریه. یو ځل حضرت عمر فاروق رضی الله عنہ په ممبر دغسې ناست دی، او آواز یې وکړ: یا ساریه تو الجبل الجبل، اے ساریہ. دا منادا مفرد معرفہ مبنی پر زمین ساری طالبان ہوئے. اے ساریہ احذر، اتق احذر الجبل غر نزان ساتا، یا توجہ توجہ کا غرتا، یا بل تقدیرم تیز تیش. اے ساریہ تو الجبل الجبل، اے ساریہ غرتا وگور، غرتا متوجیشا، غر نزان ساتا. چه کم خلق داسو ناستو لکه مونږ تاسو چې ناستو، هلکه ساریه خو د میاشتې کم و بیش په مزل لرې دی، او ډېره دې دی نه ورته آواز کوي، دا څه کوي؟ نو چا وې عمر کمزورې شوې دی، بوډا دی اخیری زمانه، او چا وې نه څه چل پکې شته. خو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ډېر زیات بهادر او د روب د دبدبې خاوندو، نو خلق به ته ګبراوېدل چا غږ نه شو کول. نو چې کله هغه لښکر واپس راغی دا غا جهاد دا واپس، نو دا غا جرنیل نه چاته پوسو کو: یرا تاسو ته په پلان کې وروسته مسله خو نه و پیښه. هغه وی ولې نه؟ مونږ دشمن سره دغه ورځ په جنگ یو، دشمن مخکې مونږ ورپسې. دې کې مې یو آواز اورید: یا ساریه تو الجبل الجبل، اے ساریه غر نه اویریگا، غر ته متوجه شه. وی چې ما دا آواز واورید، ما وی والله انه لصوت عمر، قسم په خدای چې دا خدا عمر آواز ده. و عمره نو ما چې غرته مرګرو ته ویلکه غرته ګوره، چې غرته متوجی شو نو دشمن را سره دوکه کوله. څه زمونږ نه مخکې مونږ ځان پسې کړیو، او د غر نه راپسې بل لښکر را روان، چې زمونږ دې لښکر ته متوجی یو، او د غر لښکر هم نشا نه ووایي. مونږ چې بیا د عمر آواز واورید، نو هغه لښکر ته متوجه شو، نو شکست هم ورکړ. که د عمر آواز هم نه وی اورېدلې، نو د غر دې لښکر ته خو زمونږ سوچ نو د شانه وی والی برباد کړی وي. وګوره عمر په مدینه منوره کې دی رضی الله عنه، او د میاشتو په مزل لښکر ته لرې دی، او د مدینې نه هغه لښکر وینې هم آواز ورکوي، او خدای پاک د هغه آواز هم ولا ورسی. دې ته څه ویل کېږي؟ کرامت. دا یو عزت دی چې خدای عمر فاروق رضی الله عنه ورکړ.
دا عقل نه بعد خیو بلا واقع درته وایم. دریای نیل دا د مصر د قاهرې په دې میانځ تیر شوی دی. ما لیدلې دی، زه ورته تللی یم. ما سره دا انیس احمد هم او زما د ماما زوی دی ریدار شاه هم را سره. دریای نیل دا بالکل د قاهرې تقریبا به ویم په دې میانځ تیر شوی دی. لوی دریاب دی، ورو ورو روان دی، سړی یې په حرکت نه پوهیږي. که ته پکې یو پاڼه ور واچوې نو ایله په خوارۍ به تا ته پته لګي چې دا روان دی. او لوی دریاب دی، او ځای په دې پې حکومت پلونه جوړ کړي دي. یو ځای پل بل دی او کشتۍ پکې ګرځي، او کشتۍ پکې دا رونق خلک په کشتو کې پکې چکر هم لګي، او کشتو کې دننه اوټلي دي، خلک پکې ډوډۍګانې هم خوري، او په غاړه باندې موته اوټلي جوړې دي، لکه زمونږ چې سیند په دې سدریاب یا په نوخار کې د سیند په غاړه د اوټلي جوړ غټ سیند دی، ښه مضبوط او مشهور سیند دی، تاریخي او شرعي یو لوی سیند دی. دریای نیل مشهور سیند دی. ډیر ښایسته طریقې سره حکومت دا هغې ډېر پام کوي او ډېر خیال یې ساتي، ښه مزیدار صفا. خو د مصر خلک واجبه خلک دی، هغه داسې یو بوټی پیسه ټک غوندې دي. نو حکومت چې په غاړه کوم بینچونه لګولي دي که نه د سیاحینو د پاره، بینچونه یې لګولي، که څوک سیل والا په دې بینچ کښېني او دریاب ته ګوري نو هغه هوټلو والا د هغه بینچونو نه هغه لرګي لر کړي چې په دې څوک نه کښېني، چې زمونږ په کورسو کښېني. نو چې هغې سره په کورسۍ کښېناستې نو پیسې به ورکې. دا سوال فقیر ډېر زیات سوال فقیر دی. هلکه حکومت بینچونه جوړ کړي دي، تختې ته غونډې لر کړي، نو ته به خامخا د هغې هوټل کې کښېنې به. نو چې هوټل کې کښېنې نو چای ډوډۍ به یې خورې، نو خو ډبل پیسې دنالې سیاحینو نه خړه بل پیسې. او که اوس چای ډوډۍ نه خورې، یا به راته وي پاسېږه اوم ګم وته ګم ګم، او یا به راته وي چې څه شی وخوره. سمه پیسه د سیاحینو نه ظالمان اخلي. ټانګه کې صرف د دوو کسو سیټي، شاته پکې سیټ نی، یو به کوچوانی یو سړی به ورسره کښېني. هلکه شاته پکې ولي نی نه چې کسان ګڼي چې ډېرې ټانګې پکرې ونیسي. دا یو مسله پکې زیاته ده. په ګاډي کې به ناستې نو چې ملکي سړی وي د هغه نه به لس روپۍ کرایلي، او چې تای تا نه به شللي خو د خلکو مخکې دنه ډبل اخلي، په دې نه شرمېږي. ولې وي؟ دا سیاحت له راغلي دي، دوی سره پیسې ډېرې دي، نو په هغې ته پیسې ګټي. ټول سیستم یې په سیاحت روان دی. نو دریای نیل به کال کې یو ځل اوچتېده. نو کله چې د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې مصر فتح شو، او حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ دا مصر گورنر شو، عمرو ابن العاصم گورنر تیر شوی دی رضی اللہ تعالی عنہ دی گورنر شو. نو خلق و توی که دا دریای نیل روچتی گی گوری کال کی اوزان، او دا سی روچت شی سیلاب پکی رازی چی دا قاهره و دا مصر غرکی. نو دا مونگ دا خلق و یو رواج دی، او دا دی چی پا مصر کسوم رخ کلی جنیوی د مصر خلک اسم خکلی دی، خشته خلک دی، داسې تک سپین نه دی لکه د انګریزانو سره سپین خلک دی، خو د سقې او د جوسی نه خکلی خلک دی، خشته خلک نمکین چې ورته وایي، خشته خکلی خلک دی. نو مصریان خشته ای، نو چې کومه خکلی جینۍ وي اناوي کې کالی ورته واچوي او خشته جامې ورته واچوي، لکه سیند چې بنده ودیږي نو دریاب ته ور وغورځي جام دی. نو چې دا جینۍ ور وغورځئ نو دریاب ښکته شي او روان شي، او که جینۍ نه ور غورځئ نو دا مصر غرکی. صحابي وی چې دا څه مصیبت دی، جینۍ ولې ور غورځئ؟ دا خو ګناه ده، دا خو جرم دی. نو هغه حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پسې استازی ولېږه، وی حضرت دا یو مسله دلته کې. نو حضرت عمر صاحب مال جواب راکا، اسې نه زما وخت کې دا دریاب روچت شي نو زه به څه کوم؟ جینۍ خو گناه ده چې ورغورځم، او که نه ورغورځم نو دا قوم وایي چې ټول مصر غرکی دریاب. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دریاب ته یو خط ولیکه، عجیبه نه؟ او هغه استازي لی ورکه، وی دا خط یو سا او گورنر صاحب ته ووایه چې که کله دریاب روچت شو نو دا خط ورغورځو. که هغه استازي راغی اتفاق دو که دغه ورځو کې دریاب روچت شوی، خلکو ورته وی گورنر صاحب ته ابو عبیده رضی اللہ عنہ ته چې یو جینۍ به ورغورځو ټول خار به بچ شي،
چې ټول غر کېږي سړی م او ښځې م او ماشومان م او کورونه م نو یو جنای نه بړه صبر کو کنه زمونږ زړه طریقه ده ګورې صاحبه مونږ د پی یو او که دا جنای م ورنه غورځوله ګورې ټول مصر غر کېږي تبای کېږي یو نه به ځان صبر کو نور خو بچ شي هغه وې نه جنای به نه ورغورځو دا خو ګناه ده ناروا دي حرام دي نو څه به کوو ما عمر صاحب پسې سوال جواب لېږلی صبر وکړه د هغه جواب به راشي یا خدای جواب به کله راځي خلق هم په شش و پنج کې دی او دریاب ته بندونه اچي او دریاب د رینیل رس تر وده اوچتېږي دی کې د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د طرف نه خط راورسېد گورنر صاحب لا گورنر صاحب یې د عمر خط چې وکت هغې کې دریاب ته خط لیکلی دی حضرت عمر فاروق څه وی دریاب ته وی اے دریائی نیلا زد اللہ دا رسول خلیفیم عمر میں نم دے دا اللہ دا رسول خلیفیم عمر میں نم دے ما دا خط درو لے گا کتا دا پخپل اکم چلے گے چی صد خوخی کا وہ جنہ نا در غرد دو پخپل اختیار چلے گے جنہ بالکل نا در غرد دو مصر کر کے اوکا خلق کر کے اوکا عرص کے خوخ دا خپل دا خوکا دا اللہ پا حکم چلے گے دا اللہ پا حکم روانی نو زد اللہ دا رسول خلیفیم دا خط در غرزوم چی فورا خکتا شی او تر قیامت پوری بیارو چیت شی گورنر صاحب اگا خط راو او دی وقتی غردانگی وی دریام او خلق و توی صاحب یو جنیب او غردو ٹول خلق غرکی گو تاو من ٹول وینا اگا خط راو آگشتاو در اینیل تا ورو غردو او چه خط سنگ دریاب تا ورو غرزو قسم ده چه اغا وخه دریاب نیغ ویخ لالالو او چه اغا ویخ لطلی در ننه پوری لانه در اوچد شوی دا کرامت نشو سه شو کرامت سمانه دا سه کفر خونه ده دا خدای پاک ده تی عمر فاروق لیو عزت ورکو او دا سی عزت چه دا اقل نبالا تر عزت والا خدای پاک ورکو چه مخلوق ورتا حیران شو ده تا کرامت وی دیر خلق وی دا صحابو کرامتونا خو دیر نشتا نری نقل اگر طول دا کراماتو خواندان چه کم شی او ناشناخ کارشی نو خلقی نقل کی نا اگر خو طول دا کراماتو خواندانو دا بی خو دیر شیو نو زکا چاولا دوم را توجو نا دا ورکلو کتابونو کی ندی لکل بازی لکلی شیوی دی لیکن نمارو نزرت یو بنیادی خبر بلو کم دا صحابو کرامت سدی دا حضرت ابو بکر کرامت داری دا کرامت یواز کرامت خودی تا نوائی چی او بدی قطع شی دوڑے دی زیادت شی او بدی زیادت شی ہر کار چی دا عادت نبالا تر اغیط کرامت ہوئی دو دو نیم کالا چی حضرت ابو بکر صدیق کم حکومت کردی او کم مانعینو دا زکاة چی قطع کلل اغیر وحل او دا قرآن کم خدمت اوکا او دا حکومت اسلامی کم خدمت اوکا او مرتدین غلی کلل زکاة چانور کا وغی اٹکول غلی کلل دا دینا غٹ کرامت بلکم کی دیش حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ چی دا حکومت حضور پاک چی کل وفات کی دا نو تقریبا لس لاکا مربع میل تا دا حکومت مسلمانان حکومت رسید لیو سدا پاسا لس لاکا مربع میل زمان پاکستان سا تقریبا دری لاکا مربع میل سر پاس دری پاکستان یوزے کا دینام زیادو دا حضرت عمر پا زمانہ کے 22 لاکھ مربع میل تا حکومت رسید 2 لاکھ مربع میل فارس غندی سپر طاقت فتح شو فارس غندی سپر طاقت یمن فتح شو مصر فتح شو شام فتح شو پولیس نظام شروع شو فوج نظام شروع شو بیت المال ڈک شو او دا حضور پاک اغا پیشنگو یخکارا شوا چی رسول اللہ مبارک فرمائل وی یو وقت براشی چی دا عراق نبا یو وقت خزروانی مدینه تبزی دا یمن نبا یو وقت خزروانی مدینه تبزی وی بی دا شرمخ ندا غل نبا نیری گی دونا امن بی اغا پیشنگو یخکارا شو امن راغی دین اغا کرامت بلکم دی دا کرامت تا کرامتو ندی دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ زمانہ کی کابل فتح شو کابل دا آغا زمانہ کی فتح شو دارنگی نور خلفہ راشدین کی دی کہ اسلام سو نخور شو او کافران را لے لو خود پاک مسلمان یا او کافر بتا مسلمان نکی پزرگنو لکنو خلق را لے کافران او مسلمان دل امن راغی سکون راغی حیواناتو تا قسم دی دا حضرت عمر ابن عبدالعزیز زمانہ کی چیلے گڑے او شرمخان با یوز سر دل دیتا کرامت دوی سوتا ہوئی ہر صحابی دا حضور پاک موجزہ دا قسم دیکھ یو سلی چروان چیسو کے نشی سامولے
اوس پنا منرمه کې اور کې بواچه نرمه بکې کانه د چونه بټه کې واچوا دا به چورا چورا کې اوس سره زردي دینه به کالې جوړ کې نرمه بکې هو کې انسان روان شو خدای شته کسو کې سر لاره کله پنو په مولیانو ګرځي او کله په نیکانو ګرځي او کله په ډاکټرانو ګرځي او کله په عاملانو ګرځي زوی مې خراب دي څوک نشي سموله یا ولک سلیر زرا هغه خلق تاسو را صحابه مخکنه حالت وګوره د اسلام نامخ کې لونه بجام دی خخول کنه ډیرو په کیلو جام دی خخول بوتانو ته سجدي کول کنه وای سنه کې دل پدا معاشره کې لیکن در رسول الله مبارک په برکت داسې معاشرتي جوړ شو او داسې صحابه قسم دي شخصیت ته جوړ شو چې تر قیامت پورې دا ټول نیکان عالمان یو ځای کا د یو صحابي د خپل دورې ته نه رسي هر صحابي د حضور پاک معجزه نه شو او بیا هر تابعی د صحابي کرامت ته دغیر خپل اخلاق او خوی خپل شاگردان او توخو د قران خدمت د حضور پاک د حدیث او خدمت او دا ټول حدیث رسول ډیر غټ کرامت بلکم سکول کالج کې فیصله سبق نو ویلې او د دین سونه خدمت او سونه علاقه فتش زمارونو دا اولیاء او د نیکانو نه چې دا سه کار ښکاره شي نو کرامت وته وي دین هم موږ مره د ولی نه انکار کوو د خدای د دوست نه او نه مداغي د کرامت ته انکار کوو دا خو ثابت څه نه دی دینا بین کارن کے خو ولی دے سو پدی بمزان کوئے کے اللذین آمنو چے قیدے برابر دا وکانو یتقون او ٹیم پا ٹیم او گڑے پا گڑے او سکن پا سکن دا دا پزلے کے دا خدا یارا پرتائی او دے نیک دے دے دا پیغمبر دا سنت و مطابق روان دے دا سیمنا لگا دا یو علاقہ کے یو نیک خلق کو بہتا ولی وے او سیبا پا یو کانی ناس تو بربندو ننگا سیبا الکا بشیر جان ننگا سے بربند ننگا سے ودا ولی دے ننگا سے بربند ناستے او خدای تو گورا دا آغا عورت مخ کی رست ٹول خکاری او تو تو ولی وی نمونس کئی نروجہ لیسی لیوانے دے او دا دنیا خلق براتلل والا شتا دا پاکستان مقتدر شخصیات نم در تناخلم دا براتلل او آغا کی دا کمالو چی سوک براغی پا ملا بے والا ڈب ورکا نپوی دا ویچی یو ڈب ورکنو او رسے دا کم خواہ چی دوی امڈاوی ورکنو بیا ورا سید چی دری میں ورکنو بیا ورا سید آہا دا ولی دی من نکے وی ندا مجذوب دے وی علاکہ جذب منگمنو پا شریعت کشتا یو سلی چی دا اللہ و دا مدیر انتہائی قرب دا وجہ نا او یو سلی دا انتہائی غلبی دا حال دا شریعت تا وجہ نا بے حال کی دیم شی دیکھے خوئی سی شکال نشتا دا خم ثابت تی دا من پا کتابوں نو یو سلی دیر عبادت کئی پاک عبادت کی دا سے حد تو رسی گی چی دے بے حال گندش یو سلی اللہ سرا سوچ و فکر کئی او دا اللہ ذکر کئی او پاکی کی دا سے حال تو رسی گی چی دے نپوی گی پاک پل دان دا خو پا شریعت کشتا لیکن دا خو لیوانی دے دے خو عبادت نکئی دے لیوانی دے پنور نپوی گی دے لیوانی دے او دا سماتے پتی گی دا پاس سکئی دے لیوانی دے بولتی دی زان نپٹائی نو دا جذب ندے اس خدیم نیک بختو جذب خودی تو وچی دا اللہ عبادت کے اللہ تقرب کے دا اللہ ذکر کے او پاگی کتابان دے بے حالی راشی دا پشتا پا شریعت کے وقت نشتا چاہ دی مثالون در تو امدر تو ابل ہو چاہتا ہوئے لیکن زمارونو دا سے خونشی کے دے یو سلی دی جمعات کے غل کئی دا جذب دے یو سلی دی پا جمعات کی متیازے کئی یو میشہ کئی یو وخم نام یو سلی دی بربند ناستی دا جذب دے یو سلی دی مند نکئی تا کم نینا جذب دے چی مند نکئی دا باندی غلبہ دا حال دا دی تا خلی ونی دی پاگل دی دا سی خلقم نشتا نو دا سی خلقم نشتا خود پنجاب کی دا سی پیران دی غٹ غٹ بریتی پریخ گیری خرائی او خلق وی نجی اغتر دنیا پا دی لاس کے پرتا دا خدای ظالم اور کفر دیو کو دنیا خو اللہ تا مخامخ پرتا دا خدای نما سوا بل چاہتا دنیا کم دے پرتا دا سکے دا خولی دا پیغمبر نمولا زیادہ مرتبہ ورکا حضور پاک لکھو یو قوم راغی وی مونگ لکس کسان راکا چی مونگ تا دینو خی لس کسانی والا ورکل پتا وطنو پا دوکیت بوت لگا لس کسانی شیدان کر حضرت خبیب رضی اللہ عنہ دا غمر گری نور قوم راغی غطفانیان وی مونگ لکسان راکا دا مونگ قوم مسلمانی گی او یا کسانی ورکل پا بیری معونہ کی شیدان کر نو حضور پاک نا خدا پتا نو چیل تا کرا لوجن یعنی بیا ولی لس لگل بیا ولی او یا کسان لگل او دتا پتا لگی لاس کے او گرم خرائی
او د چا ورسونه په پنجاب کې تاسو ورشه وګوره په دې ورسونو کې سپی جنگ گئی کتوں کی لڑائی کا افتتاح کر دیا, کتوں کی لڑائی کا افتتاح کر دیا, اور پتنگ بازی کا افتتاح کر دیا, اور مرغوں کی لڑائی کا افتتاح کر دیا. نو پیر سے بد چرگانو دا جنگولوں نے افتتاح کی دا عرس شریف, اور پھر سے بدا سپو دا جنگولوں نے دا عرس شریف افتتاح کی, اور پھر سے بدا ملزانو اور دا چرگانو دا جنگول نے دا عرس افتتاح کی, اور پا عرس شریف کی بسی سرکس بھائی جنا کہ بم پکی گڑی گی بربند بند گڑا نیمے بربند جینا کیا بم گڑی کی سرکس کے سرکسوں نے ہوتا سلی دلی پدے خبداغ کے کہنا پدے میلو میلو کے دقا سرکس پہ لگی دلی پاگے کے بس مریانہ بھی پاگے کے بس سونا بھی پاگے کے بجینا کیا گڑی کی سندرے بم بھی لکھے گی پاگے کے بدا دنیا میلہ لگی دلی لکسن کی داختر میلہ دا خود ایتا ہو گورا اور شریف میلہ اور شریف اور پیر سیب دا پیر سیب دے رسول اللہ مبارک فرمائی چی او انسان دا انور دا تا پا دے لاس کے راکتا کی او سپومیر تا پا دے بل لاس کے راکتا کی خود دے گوتے دا بند عمر دا شریعت او دا سنت و خلافی دا پیر نرے ساہر او جادو گردے پیری خوبا منگ پا دے منو دا سنت و پا دیرہ با منگ منو کدی دا پیغمبر مبارک دا سنت و دیرہ کے دن ندے کا ندے کدی دا حضور پاک دا سنت و پا دیرہ کے دن ندے بازا دا خدا ولی دے تو ارتمو آیا دا خدای ولی دے دا دنہ با آغا کارونم بازی وقت کی گی چی دا عقل نبالا تر کرامت بھئی او کدا پیغمبر دا سنت و خلافو چی ورنیز دے نشے دا پیر نرے دا فیل دی فیل پارا بے کیتی تا وائی دا پیر نرے دا نیک نرے دا صالح نرے الکوی ستا پیر سے خمون نکی او من نکی او ایک نماز مکہ میں ایک مدینہ میں ایک بغداد میں یو منز خودی پا مکہ کے کئی بل پا مدینہ کے کئی بل پا بغداد کے کئی او دو کم دے کئی قمقل خلق نا پوئے دلتا با ملنگ پلار روانی ملنگ او تور کچکول با سر اللہ کی او سوال با کئی دخل کر او گیر با امنی او سخا جامعی بے چولی داسی بین بتی دی لکڑ ایران کچی بندہ خاخے وی او بین تی روان شی زکا ناو دس کئی او ناو غسل کئی او خلق وی چپ شے گوارے دا دا حضرت جسیب ملنگ دے او دا دا کواٹ بابا ملنگ دے او کسدی ہوئی کنا نو بے گالا با دا سر کٹل یو پریدی دے نا دا من بشیر جان خونا دا گا یو ملنگ منیو نبل اللہ کتابا انچا کٹلو لے دے سوال نا پید پدا خودے کٹ سو پوال کرین راولا کی پیوالا کرین راولا کی پیوالا کٹوالا آسانی خبری کٹ تر ماندے پزان لے دی کٹ برابر کی شریعت من نہ کئی دکم لے نزبرک شو جمعو علالا دے اگا سوال کئی سوال چی سوک کئی سوال دبلنا رسول اللہ مبارک فرمائی قیامت پرد بے پدی مختشا اڈو کی غوخی ٹوکلا با پینی سوال حرام دے نجی دا خوادر اجر جی سیب غریب خو دا خدای ولی و نیک انسانو کوات بابا خو ولی و دا خدای نیک انسانو اگر خو سوال نمی را لے گئے دیکھو پک پلا سوالو نکے شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ دیر لوے سالے شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ دیر لوے سالے دا حدیث امامو دا شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ وسلم او دا تفسیر خدمت اکڑے تفسیر کابلی دا فارسے کے دا دلی کلے او دوی محدثو دا کرامات و خاوندو نو پہ ہندوستان کے لکہ سنگھ کے زمانگ پہ دے پنجاب منگ دا اخبیاء اجتماعات گزارا کئی وہ دے پنجاب کے دے ارسونے ٹول دا میلے پکے لگے دے التا سپی جنگی گی التا چرگان جنگی گی التا سرکس تے التا جنکے دی التا موٹر ریس تے التا موٹر سیکل آگا شے جوڑ کرے دے آگا پکے تاوی گی سر او التا پکے ساہران جادوگر لگی پل جادوگر کئی میلی وی بس او التا قوالے وی والا کان سڑی ٹولو تا جنگی گی گڑی گی نو شاہ عبدالعزیز سے درس کے ناس تو نو یو طالب و توی سیب مال اجازت را کا دے اور سلازم اکی نا پا قلع اہو گناہ ٹور گناہ ہو نا پا کی کی گی نا سیب مال اجازت را کا دے اور سلازم و توی دا خدای نے ایک بخت سر کی سولہ دی پا گی دم توپ تے جینا کیا سڑی ٹول اشپا پا کی گڑ وڑو اندستان کے خوار قسم خر اندوان بم بیات لد او سکان بم تل نے پرے خواد طالب بار بار وی سیب ماں لکی گی او کال پس دا یا امت پیج لگا دا او زمان لکی گی مال اجازت را نو شاہ عبدالعزیز سیب چلیر تنگ کر رحمت اللہ علیہ دا حضرت شیخ شہید مولا سنجان سیب رحمت اللہ علیہ یو خطبات حسن اگر ایک اشترا واقع نو اغا والی یو خط لی کدا سے
وی خدا چې دې ما تنګي نو راشه دا خد ځان سره واله نو سکر خې مرخې راخ کې طالب لای ورکړي وی د دې قبر سره خوا کې اونه ده او په اونه کې به یو سړی ناستی د سپینو جامو اغل دا ورکړه طالب چې خط تاو کتل ته شکر خې پرخې خدای داسې چې دې نو طالب هغه خط ته په متوجه شو نو چې لار نو د قبر سره اونه او په اونه کې یو سړی ناستی نو دا ولا خط ورکړه چې خط یې ورکړ نو سړی ډېر زیات پخلت خلتو خاندل وی قلم راکا نو دی طالب ولا قلم ورکا نو دا آغا خط پشے و دا سکر خیولی کلی وی دا شاہ صاحب لیاو سا بس طالب پا دی خط شو چی خدای دا لکلی پا کسو او دا واپس آغا پا جواب کسو لکل او دا سلی سوک دی چی ونکی ناس دی نو طالب ناغا ارس مر سر سا پا زی پاتی شو طالبان خوبیا یو کوٹے لگ دا غی کنا دا ذہن نا دی سیزو نا تیتا وجو وی وس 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 وی دا سو شو اور اس پزے پاتے شو خطے واپس چا عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ لراؤں چرا ویڑا چوے قتل دم او خاندل طالب و توی سیب ما پدے پیک اور اس کو سر خوالا اخو میاڑو سو نی لی داری خو پدے میں پیک تاوہ تسلی کلی و تشکر خیوے اگر تسو لکل سڑی سو کو تاوالی او خاندل اغس والی او خاندل وی دارو دا سڑی چیو دا دا دی قبر والا روحو دا دی قبر والا روحو خدای پاک دا غلطہ کینو لے او واقعی دا کی دیشی زمان چے رسول اللہ مبارک معراج لالار نٹول انبیاء کرام ورپس پا بیت المقدس کی منزو نکو او بیا بعد پیغمبران پاسبانو نو کیو لیدل عیسیٰ علیہ السلام او یوسف علیہ السلام یحییٰ علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام آدم علیہ السلام ادریس علیہ السلام دے برب یو لیدل نو دا خو کی دیشی نو دا دا اگر روحو نو ما و تولی گل چی تا دمرا لوی دا خدای ولیه او نیک انسانا نو ستا پا دی قبر چی دا دمرا گمراهی کیگی دا نشی منی کولی زان تا نیک وی او خلق در تا نیک وی سو ما گمراهی ستا دا قبر پا خواه کیگی حلکان و جنکین دوان و سکان او قوالی و دمتوب و گڑاتوب جنکی گڑیگی او دا دا دنیا گناهو نکیگی نو تا دا خدای ولی سنگی چی ستا پا قبر دا گمراهی کیگی نو اگر آتا جواب کیوں لکل کہ دا زما کارنر دا ستاسو کار دے زوست مڑے ہیں دا زنشم منے کولے دا بسوک منے کئی دا بتاسو منے کئی ما خدا وصیت نو پڑے چی دا ما پا قبر دا لو بے کوئے تاسو پا قبر ہونا سیدے کنا نو دا خو حضرت جی سے ابن دیوے لکے کچکول گردوا و زما خلق پیسے را گنڈوا او خرے پا خپلا و یادوا لنگر او دا خوکوات بابا ندی ویلے چی کچکول گردوے او دا ملنگ شو او دی ملنگی بکی او سوال بکی سوال خو حرام دی گناہ دا دا خواغ ندی ویلے او ندی نیکانو ویلے او ندی بزرگانو ویلے کم یو بی بزرگ ویلے چی دا ما پا قبر تاسو رازے او غلافو ناچاوے او دا ما پا قبر باندے شم بلاوے او دا ما قبر نا بچی غوالے او زما دا قبر نا الکان زامن غوالے اولیاء دا ویلی دی نا اگی خو پا جون ویلی و چی دا کارو ربا نکاوے دا خو خلق دا شے جوڑ کلے دی نوی ما تا غولی کل چی دا تاسو جم دی دا ستاسو کار دی دا زما کار ندی دا ستاسو کار دی پا کار چی تمنے کتا جم دی زینشم منے کولے او ویراتے ویچ یو طالب دے منے نکلے شو تا یو طالب او پا ما دون دنیا منے کے تاسو پوش شے پا خبران نو خبر دا دا چی دا اولیاء و دا نیکان و خلق و کرامت و خپل دیشتا دینا سوک انکار نشی کول خوچے کم دا خدای ولی وی گوارے دا ٹولو نگٹ اولیاء تاسو یا الحمدللہ مسلمانان یا مومن باہر کیب دیکھے آئندہ جمعرت یا سو خبر نوری مکم بعض خلق دا اولیاء و دا عالم پا میاستی او پرق جوڑائی حلکہ دا عالم دے و دا اولی دے بعض خلق دا خبر ہے دا عالم تا دا خدای ولی نوائی اولی تا دا خدای عالم نوائی نو خیر باہر کیفو پا دی موضوع سا خبری ما نپاتے شوی وقت دا منظری اگا برا تائندہ ہوئے وہ صرف دونا خبر ذہن کے واچوے جو دا خدای نیکان اولیاء کرام شتخا اگا سوک دی چی خکولی ایمان لری او تقوی پکی او چی ایمان او تقوی پکی نی دا با دا خدای ولی و دا خدای دوست بنی نو چی دا سوک گیر خرائی او سوک پتنگ بازی کئی او سوک علکان او جنکے گڑ ورد او دا قسی پسی داولی اولیہ ندی چی اغا دا دین خدمت کئی دا علم خدمت کئی دا تسبو خدمت کئی دا ذکر خدمت کئی خلکو تا ذکر خی ذکر قلبی خی ذکر لسانی خی او خلکو تا نیک لاری خی نو دا دا خدای ولی و دا خدای نیک انسان دی بیا دا اغا نا کرامتم سا دیری دیشی سبا دا ننا خوچ دا شریعت میں عیار شو که شریعت باندے برابر او دا دا خدای ولی او که دا شریعت نا خلافو
دا پیغمبر دا سنتو خلاف مبتدع دی بدعتی دی دا دا خدای ولی نشی کرے. من وقر صاحب بدعت فقد اهان على هدم الاسلام. کہ سوق دا بدعتی تعظیم کی بدعت ستا وے کہ پا دین کے نوے نوے طریقے رو باس دا دین اصل و بنیاد پا دے نوے شیدون رو باسی دا دی سڑی عزت پا نکے کہ دی اوک اسلام دے او نڑاو نو گورا دا گا معیار تاو گورا تقوی و ایمان دے بس دا دا خدای ولی دے کہ تقوی و ایمان پا کی نشتا دا دا خدای ولی ندے دا دو سیزون شو بیا دا چه خدای ولی شو کرامتم تصادری دیشی او که دا خدای ولی نی او دے فاسق و فاجر دے او دا ناشنا سیزون در تاو خول دا با سحر و جادوی دا برا دا کرامت نی. انشاءاللہ آئندہ جمعہ کے صد ودری خبری بیا با در تا بیان کم. قدم اردل آباد حسن کاکا وفات شوی دی او دا خط انور شاہ کاکا اللہ ادوارو بخی او اللہ دی وارثان اللہ صبر ورکی انور و غمونو ندی خدای پاک پام نوامان کی استاد زنانا نغلا شوی دا اللہ دی والا را پیدا کی چی چا تکڑی دا خدای دی زلو مائل کی چی دا شیو تخپل واپس کی او دا سبار ملکی مشکلات دی اللہ دی پا خیر بدل کی او جو مریض دی بیمار دی اللہ دی والا شفا ورکی بادر کا کازوی بیمار دی اللہ دی والا روح صحت و شفا ورکی ایکسیڈنٹ کی او کس زخمی شوی دی اللہ دی والا شفا و روح صحت ورکی دمارونو الحمدللہ دا یو خبر استا سمخ کے لگا کارکم یو خمونگا الحمدللہ انٹر واچوی انشاءاللہ والعزیز لانٹر منگوا چھو انشاءاللہ اس پاکے دا پلسترو کار شروع دے اور دا پلسترو نے علاوہ پاکے دا لرگی کار پاتے رے بس خیر دو نو شوا چھو دا منگ مرگرو تب لگا سانتیا بشوی سنا سوک خیر انشاءاللہ نو دا ٹول ستاسو پا حیمتو شو او دے کے منگ سرڑی رو دوستانو چکچا تعاون کردے دے نمون ناخلم اللہ دے غیلم دا دے بدلے ورکی او فائد احمد دیلوے خدمتو کو اغسر مامون او دے جاوید او دارنگی دور دکندی خلق و دیر خدمتو کو اللہ اٹول لداغی بدلی او خوشحالیں ورکی او دعاو کیا چھے خدای پاکی دا منزد دا پارا قابل کی او خدای پاکی دا جمعی دا منزد دا پارا او رب العالمین دا درس و تدریس دا پارا قبول کی چھے چاز مکہ بخلی دا اغیر دیم خدای دا دوالو جہانو خیر ورکی بالخصوص دا منگ دا جمعی دا دی ملمانو دیر خلق خدمت کی دی اجرو کے خدمت کی آغا اجرہ کے اغماء لکان ولاری دی موٹر سکلو خدمت کی و دی لارو کے ولاری صفحے کی نو اللہ ٹولو تدواو کے چلے دی بدلی پدوارا جہان نصیب کی اولی دی فتنو آفتن محفوظ کی کہ سمر جمع کے دوستان راغلی دی و بیماران دی اللہ ٹول دی روخ صحتون آور کی دا یو خبرانا یہ رشوا ادا دی چی دا کورونا بیماری خو خدای شکر دی ختم اکلا تقریبا اللہ اتجول مسلمانان اساتی و بیا ہم سناس آثار شتا نو دی دا پارا ما ندیر خلق دا پوس کئی دا دی ویکسینو متعلق نو ویکسین خیر دی کسوک لگئی او لگاوے خواہ ویکسینو لگاوے دا ثبت شینا دی ویکسین دا خش دی او لگاوے ما پخپل لگو لی دی ویکسین نو اس خدا سے چی ری چوکومت خود نو کر پیشو دا پارا لازم کل چی سوکے نا لگی تنخواہ پہ غالباً بندائی نو ویکسین سے بدشے نا دے دا گورا پا بعضی سیس کی بدا مولا خبر مانے بعضی سیس کی بدا ڈاکٹر خبر مانے نو ڈاکٹران ٹول وی کہ دا ویکسین دی او دا انسان لفیدہ ور کئی تا دے کورونا بیمار ہے تا دے فادہ پارے او خشے دے نو مانا دیر دوستان تا پوسو نا کئی چی رت جمعہ کیو آئے خلقو تا رسے گے نو بالکل دا مارا طرف نا تاسو ٹول چی مرگری سوکے اوری ٹول خری اولا گیا ویکسین بچے ندے او یو حفظ ما تقدم دے یو حفاظت تے بچ کون کی باقی رب العالمین دے اللہ ٹول مسلمانان اولا چی سمر بیماران دے روخ صحتون و شفا ورکے اسو قرض دارانی قرضون اخلاص کے زمان دا حلال و فراخ روزی نصیب کے او چھے اللہ کم مردگان دی مغفرتی نصیب کے او چھے چاہتا سب پریشانے دی پا خوشحالوے بدلے کے زمان یو دوست پا پی خبر کے دا بشیر حاجی بشیر صاحب او دا اغب بچی دی دعای غوخ تیرا دعا و توکا چھے اللہ خیر و برکت نصیب کے او سو کاروبار کی او پوٹے لگن دے دا غر آغلے بندش را آغلے چھے اللہ دا کاروبار ور تکولو کی او اللہ تعالی دا دنیا و دا آخر خیرونو خوشحالے نصیب کی اللہ دا آمن جن نصیب کی دا فتنون اللہ ساتی او کاروبار کی خود پاک دیر برکتونا او دیر خوشحالے نصیب کی
او بند لارې ورته خدای کولو څومره زمونږ دوستان دي الله ټولو ته بند لارې کولو کې حاضر جمع چې څومره دا چا کاروبار کمزورې دي بند لارې ورته کولو کې او چې چاته څه پریشانی ده په خوشحالو یې بدلې کې په یو یو قدم ټول الله اجرونه ورکې د چا بچی نه الله بچی ولا ورکې که د چا نارینه اولاد نه ته ولا نارینه اولاد ورکې ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.